Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The Java GUI classes tara zaim yasir ali aw nan bawayu lecture number 6 yani che tertiary class ki mung already da kar kade ho rasam da bus execute kam chata us pata wale ki mung se kade ho mung da dubat ne jode ke liye click me aw hit me aw da mukhtalif layout mung de barabar kade hue nan bawayu j label چ جے لیبل سشیز دے زبل کلو کم چ جے لیبل دا سشیز دے سوری ای ایل جے لیبل نو زبل کلو کما چ اٹ از یوزڈ فار ہیڈنگ پرپز Make a GUI user friendly. Ab bas chalu ki normally normally musa kaho we don't perform any event. Event with JLable. Gore. Does the most use key the JLable user jamus the GUI jode ki user friendly. Matlab chup asan sara bas mang yo kar kawal shu. User friendly mean chup asan samasya kawal shu kar kawal shu. Aw normally padi ki mang is events action perform kawal na waru se events pa ki mang na kawal. Tikla. تاسو پریکٹیکل تاسو ته ځخایم چې په دې کې څنګه کار کوم تاسو الډی مخکې اوریدل چې موږ څه کړو د ټونو نه اول بزرا سي کار او کما چې دا بزر ډیلیټ کما دا بزر ډیلیټ کما دا بټنز دلته کې چې دا بټن دا به هم ډیلیټ کما او دا بټنز موږ اغستې وو دا به هم زړه ډیلیټ کما تاسو دا بسره پرې دا ټیک شو The app.set content pane the already move set coach but da again ki ma da pare khaw do gori ma sirf aur sirf button is again na sakle remove kare aga ma khat me kare sish ko j label ko no j label satway aur j label ki amung sankar ko the tune na awal zada se kar ko ma kapars kadr se ho kama ch da frame that is again na control plus x ra cut kama ab this again ki sab declare kama او دلته بیا څه کما انیشلایز کم نو هم داسې بم ټیکوي او دا خبرم دا ریکمند کوم زدا چې تاسو داسې یوز کوئ دلته بیا څه کو ډیکلیئر کو او په دې ځګن کې به انیشلایز کو نو په اسانه سره ورسته منیج کیږي دا ها داسې کار به وکړو دلته کې زرا اعظم وسو او سا اخلم دلته کې زه اخلم چې جے لیبل JLable or the JLable class the variable yani dalta ke za akhlama objects yo za akhlama label lbl first name awl ta ke akhlama ch lbl last name da dumi wa os ta ke yo me first name wa os yo me last name was lbl last name da lbl of da season ta sukhama khawar ko chmunta padra ke da label de kha label lek ta sum murustu wai radio button munga sa akhlo rdb akhlo radio button yani matlab ta ne pehchan ki chmun plan cases august de da sim cover shul ta ke tik da dal ta ki mara sakro initial dal ta ki wa ho sa pat tez again ki be us sako dal ta be us initialize ka da tik da pat tez again ki da sa initialize ka LBL first name equal to new LBL first name sorry new JLable akhlo JLable mangwayo kana JLable akhlo tik sho ap this again ke wajah se pass kam deta دلته بزا پاس کم په دې زګین کې ورته سب کې لیکو اغا سلی کما فرست نیم
دا زه اخلم خو ډبل کوټس کې به واخلو خا دا به څه کې واخلو ډبل کوټ کې به واخلو فلحال ما صرف او صرف فرسٹ نیم ولیکو یا تاسو لاسٹ نیم هم ولیکئ زه کنټرول پلس سی دلته کې راشه کنټرول پلس وی کوي ٹھیک ده دا به څه شي دا به لاسٹ نیم شي کنه او دا به څه شي دا به هم دلته کې لاسٹ نیم شي دواړه کار مې دي څنګه کې داسې وکړو ٹھیک ده اوس څه کول غواړي اوس چې کله ما دا کار وکړو او دا مونږ رن کړو مونږ ته به هیڅ هم نه ښایي ځکه چې د دې باؤنډز مونږ نه دي سیټ کړي نو مونږ به څه کوو مونږ به د دې باؤنډز سیټ کوو نو باؤنډز مونږ څنګه سیټ کوو او باؤنډز مونږ سیټ کوو د څه شي زو نو د ایل بی ایل فرسٹ باؤنډز به سیټ کړم چې ایل بی ایل فرسٹ نیم ډاٹ سیټ باؤنډز دا تاسو ښکاری یعنی مطلب دا چې دا بٹن به مونږه د دې کانټینر نه یعنی د دې فریم نه لیفټ سایډ ته سمرا اخلو د باټم نه به سمرا اخلو د ویټ او د هایټ به سمرا اخلو سیم چې د لیفټ سایډ نه دا مونږ ته واخلې دا یو 50 پیکسل پرام ټاپ نه دی واخلې فار ایگزامپل ما دې زګین کې ورکلو دا یو 200 پیکسل او د دې چې کوم ویټ راځي نو ویټ تاسو ورکړئ یو 100 پیکسل او هایټ په دې لور ورکو دا سي 25 پیکسل تاسو دا رن کو مونته بس جواب نه راکړي ځکه چې مونږ اډ کړی نه دی اډ کو به هم وګورئ یې ایس هم نه راکړي اډ به کو څنګه به اډ کو دلته به زرا شما اپ دې زګین کې دلته وته زو ویما چې پی ډاٹ اډ او څه شیز ته اډ کو پی ډاٹ یعنی پی زمون څه شیز دی او کنټینر دی کنه کنټینر مین اغه بلو بیک گراوند دی هغه کی پاسه مونږه لګاو کنه هغه کی اډجست کو دا لګاو سب واخلو هغه ته به اډ کو او نیم ول سوار کم دلته کی چې ال بی ال فرسٹ نیم رن کو چې سرا کوي مونږ ته رزلټ اوکې فرسٹ نیم دا درغه خو فرسٹ نیم راغه خو زمونږ د دې دغه څه مطلب نه شو درې سیټ باؤنډز نه دا سیټ باؤنډز ګورئ د موږ ته څه دغه نه کړې شو مطلب دا خو بیا هغه سنټر کې دی ما خو ته سیټ باؤنډز سیټ کړلی اصل کې د دې مین وجه صدا د دې مین وجه دا چې موږ دې ځګن کې لے آوټ چې کوم دی هغه نه برابر کړي دلته کې بزوا اخلم د دې باؤنډز نه برا دې ځګن کې بزوا اخلم چې پی ډاٹ سیٹ لے آؤٹ او سب کو دا نل بکون اوس په دامن تخکارا شیخا باؤنڈز با اوس کارو کی چون دا لیٹ نسم را آغستی دا ٹاپ نسم را آغستی ویٹ ہائٹ نسم را آور کرد ٹول بس مونگ دا شو کی دا دے دی زگن تارا آور سیدو ٹک شو تا اوس تا بخکاری چون کٹور جات خکات مورا لے گل لے نو دا سی کار کو چی دا 200 بزکم دا سی یو 50 بدا ہم کم گور جو سکیں اوس دا دې زګین کې راغی تاسو ښکارې کاندې نه 50 دې زګین نه هم 50 شو پرام ټاپ او پرام لیفټ نه هم 50 شو دلته کې موږ ښکارا شو کلر دې ته موږ چینج کوو نو کلر موږ چینج کولای شو دې ته کنه په اسانه سره زور کوم دې د پاره کلر چې زور کوم چې ال بی ال پاست ډاٹ سیټ او صحیح زور کوم کلر د پاره موږ سره یوز کوو background color name بدلتے کی زوار کم اچھے color dot کم یو دے مانی کم یو کارا شی نو کا زوار کم پا دے مانی black already دے نخ کاری green زوار کم چھے مونگ تسنگ کاری دا بھی ہم صحیح نخ کاری زرا اعظم ولا سی بل سور کو مخم اورنج به دې باندې ښکاری خام سوري دا هم بیک گراوند کلر ورکو کنه بیک گراوند کلر خو دې کې نشته دا خو چون کې دمس بٹن نه نه نل ته بدل سوا اخلم چون کې بیک گراوند نه دی خال ته بدل سوا اخلم
a dot sit foreground ورته ویل کی خا f o r e g r o u n d دا یو بل اخلم اوس ګورو کنټرول s چې سره کوي موږ ته اوس کاریت ہے اوس ټک شو کنه past name دا لري تاسو وکاري past name مونته لاسي شو اوس چون کې موږ ته last name هم شو کول پکار دی last name مونږه ایڈ کړی نه دی دا بس کو دی لیکن کی دا به هم ایڈ کو دې ځین کې په ځواب اخلم چې p dot add چاته به ایڈ کو کنټینر ته به ایڈ کو او څه شی زو چې څه شی وو lbl last name وکنه دا ولته کې څه کومګه هم سیټ کو اوس تدې لپاره به هم موږ څه کو ادې لپاره به هم په دې ځین کې مونږه lbl څنګه مونږ دا سیټ کړلې دا شان بدیل هم مونږه باونډز سیټ کو ندیره پر از باونډ سیټ کوم چې ال بی ال لاسټ نیم ډاٹ سیټ باونډز ادله بازار کما هغه مخکنه حساب دي چون کله زمون 100 دی 50 دی دله به هم 50 وار کما خو دې زګین نه مدیل زوار کما 100 دله به هم دلته کې زوار کما 100 او دلته کې مدیل زوار کما 25 چې دوه سره شي یو شان تر شي تاسو په کوم چې ولې میداسي ورکړو ها رن کوم ګورای دا اصل کې د دې چونکی کلر وته هم چینج کوم چې تاسو سره صحیح کار شي کلر وسنګ چینج کو دلته کوم دا چینج کو سیټ فور گراوند کنا سیم هم دا دې سره کنټرول پلس سی سره کافی کوي کنټرول پلس سی سره پیسټ کوي خو فاست نیم بس شي دا بشي لاست نیم بس ٹھیک دا رن کو دا سے ایگزیکیوٹ کا ماتا ملاو شی پاسٹ نیم او سیکنڈ نیم تاو سبخ کاری گو رہے وستی دیگن کی دلتے کے دیل ما ورکلو دیو دا دا ال بی ال پاسٹ نیم ڈاٹ سیٹ باؤنڈز ما سٹ لو باؤنڈ سیٹ لے پچاس دا ٹاپ نرا پچاس پاسی لاش ٹھیک دا چونکہ ویم دا پارا دا ٹاپ نرا ساو شوا جیلے دس لیتے نیز دیکھو زپارس کلتا کی اخلا مدا 70 نبا دی اوان نیو پاس نیم تا بس شیدا اوس لگ نیز دی شیدا سی تا سو تو گو رئی دا زو دبارا ایگزیکیوٹ کاؤ ما دا مدا سی مدا نیز دی راش گو رئی نا دا سو راش چونکہ ساو ٹک دی دوے ساو کما سیو ڈیلیٹ خا سنال دا سی فرسٹ نیم او لاسٹ نیم دا سرال کنه لیکن کدا څه شو دا سیټ شو نو انتهائی ایزی آسان طریقې سمون دا ایډ کول شو کلر چینج کول شو لیکلو دا نو نن پوری با زم دومره کاپی وی سبا د پاره به دا سې کار کو چې د ته مخامخ مونږ لیبل اخلو چې باغی کې فرسٹ نیم انټر کو دې زګین کې مخامخ لیبل اخلو چې فرسٹ نیم انټر کو لاسٹ نیم انټر کو چې هغه مونږ انټر کول شو بٹن با اخلو چې هغه مونږ سبمټ کول شو ٹھیک دا نو نن پوری هم تمره کاپی دے کچا تا سمسلا نو اوپن لی کمنٹ سیکشن کی تاسو خپل کوئسچن کولای شئ نن پوری هم تمره کاپی دے الله